سلام علیکم دوستانو خراغلا زیم جاوید خان دوستانو په دی ویډیو کې بزتا اوسه په یوټیوب کې ډیر مهم او ضروری یو سیټینګ معرفي کړم دا سیټینګ تاسو د ټولو لپاره ضروری وي بالکل د هر چا لپاره ضروری وي کله چې تاسو دوستانو یوټیوب را خلاص کړئ په یوټیوب کې دلته بشمیره داسې ویډیوګانې وي چې هغه زمونږ تاسو د کتلو قابل نه وي یا د ماشومان لپاره هغه ویډیوګانې بالکل ضروری نه وي چې ماشومان یې وګوري نو دوستانو دغه ویډیوګانې چې کومې غیر ری اخلاقی ویډیوګانی وی کچری تاسو غواړی چې یوټیوب تاسو را خلاص کی یا په کور کې ماشوم د فتن موبایل لا واخلي او هغه یوټیوب ته لاړ شي یوټیوب کې دغه ویډیوګانی به دونه ګوري نو موږ څنګه کولای شو چې دا ویډیو ټوله بند کړو دا به څنګه بندوي ډیر اسانه دوستانو یوټیوب هم چې کله دا سره خلاص کی را بشي خپل پروفایل اکس باندې بداسي کلیک وکړي او د دې کې به دوستانو د سلاندې راشي سیټینګ برخه ته سیټینګ کې به راشي دوستانو جنرال ته جنرال سیټینګ بدا سره خلاص کی او د سی بلاند راشي د دې کې وګوره دوستانو لیکل ریسټریکټډ موډ د ریسټریکټډ موډ برخه ته راشي او دا بدا سره خلاص کی نو لدین ورسره دوستانو کله چې تاسو به یوټیوب را خلاصوي نو بالکل دغه ډول خراب ویډیوګانې یا منفی ویډیوګانې به نور زموږ تاسو مخ ته ناراضي امید لرم دوستانو چې ویډیو مو خوښه شوی وي ویډیو ضرور خپل ملګرو سره شریک کړئ خو وخت الله پامان.